اسلامي امارت ویلي چې د جهاد له کامیابۍ څخه باید په راتلونکي کې متجاوز جهتونه عبرت واخلي. له افغانستان څخه د پخواني شوروي اتحاد د سرو لښکرو د ایستلو 32مې کلیزې په مناسبت اسلامي امارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د جهاد له کامیابۍ څخه باید په راتلونکي کې متجاوز جهتونه عبرت واخلي. اسلامي امارت ویلي چې د ټولو افغانانو او مسلمانانو د جهاد، مبارزې، قربانۍ، هجرتونو او تکلیفونو له برکته افغانان وتوانېدل چې د شوروي اتحاد ستر قوت مات او له افغانستان څخه ایستلو ته اړ باسي. اعلامیه کې راغلي چې په تیرو 100 کلونو کې د دریم ځل لپاره له اشغاله د افغانستان آزادول څرګندوي چې افغانان د خپل دین د ساتنې او مستقل اوسېدو لپاره کلک هوډ او ژمنتیا لري. اعلامیه دغه راز زیاتوي چې د تیرو څه باندې 100 کلونو له پرلهپسې یرغلونو او په مقابل کې د جهاد له کامیابۍ څخه باید په راتلونکي کې متجاوز جهتونه عبرت واخلي او د بیا ځل لپاره د افغانانو د ازادۍ او حریت په ضد ګام پورته نه کړي. حنفي ویلي د سلواغې 26مه د هیواد په تاریخ کې په زرین خط لیکل شوی. د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي د پخواني شوروي اتحاد د ایستلو د کلیزې په مناسبت جوړو شویو مراسمو کې د وینا پر مهال ویلي چې د 1928 کال د سلواغې 26مه د هیواد په تاریخ کې په زرین خط لیکل شوی. حنفي څرګنده کړې د غوی د 9 له کودتا وروسته زرګونه علما په دښتو، پلیګونو او ډله ییزو قبرونو کې ژوندي ښخ شول او د شوروي له تجاوز وروسته میلیونونه افغانان شهیدان، ټپیان، معلول، بېکوره او کډوال شول. د نوموړي په وینا افغانانو د تیر او تل په څیر تجاوز ونه منه. د ډیرو سختو او ستونزو په ګاللو سره د شوروي ځواکونو پر وړاندې ودرېدل او هغوی له افغانستان څخه وایستل. د ریاست الوزرا اداري مرستیال زیاته کړې چې د اسلامي نظام له حاکمیت او ازادۍ وروسته د اسلامي امارت مشر له لوري د بخښنې عمومي فرمان صادر، سراسري امنیت تامین، نشه یي توکي له منځه یوړل شول، ترڅنګ یې د شهیدانو او د مجاهدینو په مقابل کې د وژل شویو کسانو د کورنیو او یتیمانو کفالت وشو. سوالګر راټول او له واقعي اړمنو سره مرستې وشوې. د معتادینو درملنه وشوه. په مرکز او ولایتونو کې انکشافي پروژې ترسره، امنیتي او دفاعي ځواکونه تنظیم او وروزل شول او همداراز د کډوالو ښه مدیریت ترسره شو. حنفي افغانانو ته په خطاب کې وویل چې د ازادۍ قدر دې وپیژني او د اسلامي امارت مسؤلینو سره همکاري وکړي. ملګرو